بسم الله الرحمن الرحیم خا زمون استاد درس چه دی کوئک بک پروگرام دی خودی نمخ چه کوئک بک باندې کار کو تقریبا ما سره یو سلویخ پنځه سلویخ سلاید پریزنٹیشن دی دا اکاؤنٹنگ به واره کی نو هر څو چې واړی اکاؤنٹنگ وای یا کوئک بک پروگرام وای دی نمخ چه کوئک بک باندې شروع کی نو دا سلاید نور باندې مونږ وای زکه دا اساسات د اکاؤنٹنگ دی ए नजर पर टूल अकाउंटिंग दी की इंक्लूड शो है दी अकाउंटिंग से दी सर परमंगी इस्तेमाल हो नो दिन हम खींच कोई को कौन शुरू को राजू अवल द प्रेजेंटेशन बने कार को से नो तो तमाम तय द प्रेजेंटेशन जोड़ कर रहे पन दच्छी ओवरव्यू ऑन अकाउंटिंग असासाद द अकाउंटिंग से सही शो वो बाकी फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग असासाद द अकाउंटिंग ओवरव्यू यो गुरु तो है सही शो प्रेजेंटेशन मुंग से दादे खलास शो नो दाज मुंग का प्रेजेंटेशन दे अवल दे ओवरव्यू ऑन फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग सही शो यो मुरुर पास द अकाउंटिंग द असासा तो बसार बाने सही शो देखी टूल द अकाउंटिंग मौजूद बास की राजू अवल व्हाट इज अकाउंटिंग अकाउंटिंग छी सही से पारे इस्तेमाल ही देर तारीफ न लरी हो मा कदरे तारीफ न दु तरीके ली अवल तारीफ तो सही छी अकाउंटिंग इज द प्रोसेस ऑफ एनालाइजिंग एंड रिकॉर्डिंग फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन लर्न तारीफ अकाउंटिंग के दिन में खिच बम अखबल एंट्री ने रिकॉर्ड को ट्रांजैक्शन ने रिकॉर्ड को अखबल ट्रांजैक्शन अवल एनालाइज को सही एनालाइज का मतलब दार चीज मंग कम अकाउंट डेबिट की गयो कम यो क्रेडिट की गई कम अकाउंट जमुंग इंक्रीज शु और कम अकाउंट जमुंग डिक्रीज शु दी तो वही एनालाइजिंग चिकल एनालाइज ही दागन रुस तमुंग रिकॉर्डिंग को चीशे रिकॉर्ड को फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन पूछ भी दायो आसान है तारीफ कसो पक्तनों की उत्तर रहा अकाउंटिंग इज द प्रोसेस ऑफ एनालाइजिंग एंड रिकॉर्डिंग फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन या बल तारीफ दस मुंगा वही देशों ची अकाउंटिंग इज द लैंग्वेज ऑफ बिजनेस द अकाउंटिंग नहीं दाद बिजनेस जबरा कचेरी योकस वाड़ी पा अकाउंटिंग बने पूछी अब बाकी बिजनेस बने पूछी नो दे दिपा अकाउंटिंग बने जान पूछी जब कच्चे पा अकाउंटिंग कोई नहीं शिन्तो बिजनेस तो पूछी द बिजनेस जब अकाउंटिंग दे नो दी दो पारा मुंगा वही ची अकाउंटिंग इज द लैंग्वेज ऑफ बिजनेस सो एनीवन हु who is intend to engage in any type of business activity or advised to learn accounting no har so chwaadi ch matlab the business bahar hadak ke they engage usi no to paramang na se to jurat accounting hua jab accounting na bina business impossible sir pul de jami tarife ha accounting is the process of analyzing what it be amar analyzing la और पसे रिकॉर्डिंग दे और पसे क्लासिफाइंग दे और पसे समराइजिंग द इंफॉर्मेशन दे और पसे रिपोर्टिंग दे एंड द फाइनल इज इंटरप्रेटिंग द रिजल्ट मुल्लर द सिमिलरिटी अकाउंटिंग इज द प्रोसेस ऑफ एनालाइजिंग रिकॉर्डिंग क्लासिफाइंग समराइजिंग द इंफॉर्मेशन रिपोर्टिंग एंड इंटरप्रेटिंग द रिजल्ट आखिरी कार्य मंगा अकाउंटिंग अकाउंटिंग की को द रिपोर्टिंग नरुस्ता interpreting the chaganti je chat orante ke ro to majbur aga interpret kichor das mana var ke chiri zamanga capital increase chhe vade decrease chhe vade zaman business ya matlab zamanga da business us chiri da profit ke liye plus ke sahi sahi shwa avar chhe ko manga analyzing ko chinda dia credit sahi sahi analyzing chhe chiri agar us tool da zi manga vayu sahi کو په هغه دغه ولیکم نه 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 پرزنټیشن ته درکوم ریکارډ درکوم بیا وروسته ریکارډینګ دی چکل انالایز شو غری کار کوم مونږه صحیح ریکارډینګ شي کی پر جنرال کی جنرال جنرال کی صحیح دا اولین جنرال جنرال څه وای اوریجنل بوک اف انٹری پرې کې مونږ څه خپل ټول انټیا نه ریکارډ کو صحیح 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 बिया अगर ना कुछ तक क्लासिफाइंग दे सही मंगतू लखपल दाकम ट्रांजेक्शन चीज दाक क्लासिफाई को
صحيح شو؟ صحيح. مثلاً كيشتا جدا شيء جلو ليجر جلو صحيح شو؟ capital تا جدا جلو asset تا جدا جلو expense تا جدا جلو liability تا جدا جلو خبر پوش ہوئی اگر نمس تاغت summary منگا جوڑو دچی شی summary جوڑو summarizing the information دار معلومات یہ خلاص تا جوڑو دسے مثلا خلاص چی شی اس balance sheet او income statement دوار اس منگا خلاص تی کرن پوش ہوئی income statement موسا دا پار استعمال دے دا پار استعمال ہوشی دا زمانگا business پہ income کرے اکو خلاص کرے profit کرے کیا خلاص کرے او اگر نمس تا منگ داغر report جوڑو معلومات چیز کل خلاص کرو ریپورٹ جوڑے لگا گزارش جوڑے او آگا گزارش بتا انٹرپریٹ کے چاہ تھا ٹاپ منیجمنٹ صحیح شوہ ٹاپ منیجمنٹ کی زمان سورا زی اونر آف دا بزنس لازی صحیح شوہ یا منیگیر پرسن لازی پکے آگی تو منگا خل لگا ریپورٹ چیئے کو انٹرپریٹ کو چی فائنل ریپورٹ کو صحیح شوہ دا چی شو درے وڑا تاریخ فرمو دا کانٹنگ ندر خبر ختم شور رہا رازو روستا ولی منگا اکاؤنٹنگ وی object of accounting objective of accounting دا اکاؤنٹنگ دا آداب چی شید objective چی شید چیش دوارا منگا اکاؤنٹنگ وی اولی کوری لکلی دی to organize the financial detail یا information of the business کچی ری منگا وارو دا خپل بزنس دا مالی معلومات منگا دا ترتیب و تنظیم کو سوٹ کو ارینج کو دی دا پارا منگا اکاؤنٹنگ وی دو چی تو پا اکاؤنٹنگ پونیشن دا سنگا سوٹ کے تو تسنگا داری ارینج کے ارینج کے ارگنائز کے نشی کولے کرنو نو تو یہ استاز راوڑا دا مطلب دا بیالوجی استاز راوڑا کینا وقت پی پی یہ کبل کس پی پی گی نو پی مسئلہ کی کس پی پی نو یو حدف دا کانٹنگ ویلو دا منگ دا دا چھنگ خبل دا معلومات چھکو دا ارگنائز کو سنگ معلومات فینانشل ڈیٹا سنگ ارگنائز کو پشکل دا یوسفل انفرمیشن صحیح دا بلی لکلے to identify financial transaction اما خبر دا منگا دیتا پر اکاؤنٹنگ ہوئی چھو منگا دا معلوم کو چیز آزا منگا کمیو اکاؤنٹ ڈیبٹ شوئے دی ایڈنٹیفائی کو مشخص کو کمیو اکاؤنٹ زا منگا کریڈٹ شوئے دی کمیو اکاؤنٹ زا منگا انکریز شوئے دی او کمیو اکاؤنٹ زا منگا ڈیکریز شوئے دی خبر پوش ہوئی دیتا پر منگا اکاؤنٹنگ ہوئی دائی دوم حدف دی دریم حدف چھے دی که غواړو مونږ د خپل فینانشل ډیټا په یوزفل انفارمیشن باندې بدل کړو په چی شي باندې که غواړې فینانشل ډیټا په یوزفل انفارمیشن باندې بدل کړو دې لپاره مونږ کوو ځکه فینانشل ډیټا باندې د بزنس اونر نه پوهیږي چې دا د څه معنی ورکړي نو هغه به په داسې شکل باندې بدلای چې هغه نه انفارمیشن جوړ شي هغه نه خلک مفهوم اغوستلی شي ډیټا نه خلک مفهوم نشي اغوستلی د ډیټا تعریف چیرې هر هغه شی چې دغه نوم مفهوم نشو اوس دغه ته ډیټا وي انفارمیشن هر هغه شی چې دغه نوم مفهوم اصل شو یو نتیجې تر رسیدل شو هغه ته انفارمیشن وکی خبر پوه شو نو ډیر زیات هدف دي خو دغه درې اساسي هدف چې ماته ته وویل صحیح شو راځو مخکې دا کم خلک چې به اکاونټینګ بخش کې کار کوي انټرستډ پارټیز اف اکاونټینګ صحیح شو د نو مخکې چې دا انټرستډ پارټیز مونږ وایو یو بل هدف د اکاونټینګ ول د تشریح کړی چې اکاونټینګ سره لپاره استعمال دی د پرپوز اف اکاونټینګ از ټو پروواید انفارمیشن هماغه خبره ده ټو پروواید انفارمیشن اباوت د فینانشل اپریشن اف ا بزنس صحیح شو اور د فینانشل اپریشن ان کنډیشن اف ان انټرپرایز چې دې مونږ غواړو د خپل د انټرپرایز ته ورکیږي بزنس کمپنی ته ورکیږي فرم ته ورکیږي اورګنایزیشن ته ورکیږي صحیح شو انټرپرایز کچیر غواړم د خپل د انټرپرایز په اړه کې انټرپرایز په اړه کې د غوی د فینانشل اپریشن په اړه کې چې شي موږ هغه سیک شي موږ خسکړي څومره انکم لري موږ څومره سیلز لري موږ د دې سوي فینانشل اپریشن په اړه کې صحیح شو او په دې شکل باندې کوو غواړو چې موږ د خپل د بزنس حالات بیان کوو صحیح شو ٹو انٹرسٹڈ پارٹیز ګوره دا اکاؤنٹنگ بل هدف دا دی چې مونږ د خپل د بزنس معلومات څنګه معلومات د فینانشل اپریشن معلومات خبر پوه شو ته ګورم ذکر کړل دي او بل د خپل د فرم یا د انټرپرایز کنډیشن مونږ خپل ټاپ منیجمنت اعلان کو وړاندې کو یا انٹرسٹڈ پارٹیز ته وړاندې کو انٹرسٹڈ پارٹی څوک دي ګوره ته لیکلی دي اونر اف د بزنس دی هغه کس چې دا مالک د بزنس دی
managerial person personals دا هغه کسان چې زمونږ د بزنس په اړه کې ورسته د اونر نسوګي او managerial persons دا زمونږ د بزنس په اړه کې همیشه decision maker دی دا تصامیم نیسی په اړه کې زمونږ د بزنس په اړه کې کله چې زمونږ د بزنس یا د انټرپرایز یا د فرم حالت خراب وي دوی بیا کې جلسې نیسی چې څه باید وکړو چې زمونږ د بزنس مخ په وړاندې لاړ شي او که چېرې زمونږ د سیلز مطلب عادي حالت کې روان دوی تصمیم نیسی چې دا زمونږ څنګه کولی شو د خپل دغه کمپنی یا د انټرپرایز یا د بزنس سیلز انکریز کړو نه صحیح شو دا هغه کسان دي کریډیټرز هغه کسان چې زمونږ بزنس کې منی یا کیپیټل یا دا پیسې انویسټ کوي یا دې ته موږ ویل شي انویسټر اذر انویسټر هو انویسټ مانی ان اور بزنس امپلای امپلایز ته ته معلومات سره تر باندې چې موږ سره کار کوي او ګورنمنت ایجنسیز هغه دولتي ادارې او ایجنسیانې چې مطلب څنګه موږ چې دی خپل دولت ته کنه انکم ټیکس ورکو کنه ورکو صحیح شو سیل ٹیکس ورکو کنه ورکو دا ایجنسیانی موږ دا سیل ٹیکس او انکم ٹیکس اونلی خبر پوه شو او اذر انداز نور انټرسټډ پارټیز نو بزنس کې موږ سره کار کوي صحیح شو دا قسم چې موږ په بزنس کې انوالو دي یو بزنس جوړی کی دا قسم پکې لازم مخکې زو سو قسم سیستمونه لرو اکاؤنٹنگ لپاره یا اپروچ یو دوی د اکاؤنٹنگ اپروچ Generally, we have two types of accounting approach. Tokusma accounting approach. You did the American accounting approach, or building the British accounting approach. Kam chiz yaad istemali aga American accounting approach de. Sahi shwa? The American accounting approach is considered as the most modern. Zaka, we are following the American accounting approach. Nan sabha jahan ki tol khalik American accounting approach istemali. ځکه دا ټاپ سیستم دی خبر پوښوي دا نه پدې نو موږ کم کم سیستم نه کار اخلو اکاؤنٹنگ اپروچ د امریکن اکاؤنٹنگ اپروچ هر کله چې یو بزنس یو سړی شروع کوي یو کاروبار چا سره شروع کوي کله چې ته شي اخلي خرڅې صحیح شو کله چې موږ تاسو سره یو چا سره ډیل کوو ته مثلا اونر د بزنس او زه شیما ستا کسٹمر یم چې کله تاسو سره ډیل کوو سامان د نوړم انوینټری در نوړم یا نو شان در نوړم تاسو څخه پرچیز کوم یا دا زما بزنس تاسو سره په قرض باندې یا په نقد باندې یا په قرض په نقد باندې نو صحیح کړه نن سبا ټول کاروبار په نقد قرض باندې دی او غری چې ورته وای کنه سبا بیا پیسې در کوم تاسو واخلې نه شي دل دا هغه اکاؤنٹنگ میتود په اړه خبرې کوي دا اکاؤنٹنگ میتود جنرالي وی هاف 3 ټایپس اف اکاؤنٹنگ میتود کچېری زمونږ کاروبار په کیش باندې په کیش خبره ده صحیح کچیر زمونږ کاروبار په کیش باندې نه په نقد باندې نه هغه ته اکرول کی اکرول مقصد زمونږ کله چې یو بزنس مونږ چا سره کاروبار کوو مطلب سامان تخلو خرڅوي باندې په قرض باندې وسی هغه ته مونږ اکرول کی وشوي او کچیر زمونږ هم کله کیش یو کله په قرض د ډول کیږي هایبرید اور میکس صحیح زیاتره خلک نن سبا اکرول سیستم استعمال صحیح وش په خبر باندې چلارچ سامان وخت لرو دا 100 روپے وخت بیا وسره ګور بالکل کبه زه نو وخت بیا نظر نه او شو دا خبره ده اوس راځو موږ خو خبره خلاص کړه اکاؤنٹنگ موږ ول تعریف د اکاؤنٹنگ شروع اکاؤنٹنگ از د پروسس اف انالایزینګ ان ریکارډینګ فینانشل ترانزیکشن نو چې ریکارډینګ موږ وویلې څو قسمه سیستم لرو موږ ریکارډینګ د پر اکاؤنٹنگ کې ډیټا موږ ریکارډ کوو خپل کتاب کې صحیح شو یا په کوی بو کې څو سیستم لرو د لپاره موږ سره نارمل درې سیستم دي دیر اور 3 ټایپس اف ریکارډینګ اکاؤنٹنگ ترانزیکشن صحیح شو څنګه وو د کلی دي دیر اور 3 سیستم اف ریکارډینګ انټریز ان اکاؤنٹنگ د فرست ون از د سنگل انټری سیستم د سیکنډ ون از د ډبل انټری سیستم ان د لاست ون از د انډین سیستم زیات چې کوم استعمالي کې ورور هغه ډبل انټری سیستم د چنن سبا جهان په مروج دی خلک نه استفاده کوي ډبل انټری سیستم څنګه دی د کی دوه لاینې دي یو لاین چې د ډیبټ لپاره او بل لاین د کریډیټ لپاره دی اول هغه ترانزیکشن مون پاس کوو چې هغه ډیبټ کیږي او دویم هغه ترانزیکشن مون پاس کوو چې هغه کریډیټ کیږي چې مون نو دا د 3 بیلانس کالم په نوم باندې دی خبر پوښوي صحیح ډیبټ لاین credit line and the balance line
debit column, balance column, and the debit column, credit column, and the balance column. نو زه کده تول کیږي چې امام کالم سیستم هم تول کیږي صحیح شو نو ډبل انټری سیستم نن سما جهان کې ډیزت مرواش دی خلک دنه استفاده کوي موږ تاسو هم دا دا ډبل انټری سیستم چې دی د یو ایتالوی عالم په واسطه باندې چې دا غنوم دی لوکا پاسیلی دا په واسطه مې سره غلې دا سیستم ډبل انټری سیستم چې په واسطه د یو ایتالوی عالم په واسطه باندې صحیح شو نو لوکا پاسیلی صحیح شو دا په واسطه مې سره غلې London Guru quickly note the double entry system is the most commonly used entry system. Sure. So therefore, we are as well using the system. Sure. Single system. Single khane system. They told the debit or credit told for the online account. آخر سوق نہیں استعمال ہے دا خبر ختم ہے اس امون جس جگہ سے جمع دا قشی خبر پوچھ میں ځکه موږ هغه باندې بحث نه کوو د انډین سیستم باندې سنګل انټری سیستم هغه دونه استعمالي یم نو هغه خراب ترین سیستم هم هغه سیستم دی ځکه هغه کې خلک کنفیوز کیږي چې دې کې ډیبټ څه کمی دی کریډټ څنګه دی او څنګه اوسې څنګه دا هغه ډبل انټری سیستم دی دلته څه ګورم ډیټ راځي ډسکرپشن راځي بل کالم د پی آر دی پوسټنګ ریفرنس صحیح ده ڈیبٹ کالم دے او کریڈٹ کالم دے شیو کرم بل پاتے چاہا دے بیلنس کالم پر مرے تو سو گورا یو دانا را صرف دا ڈیبٹ دے پارا دے او بل را مم سا دچت پارا دے دا کریڈٹ دے پارا مخی ما کالم ویلی بکن اوالا ما ا کالم دے یو خاص را اول ٹرانزیکشن چی دے دا دا پارا کی ڈیبٹ چاہا امیشہ ڈیبٹ ٹرانزیکشن مفرس کو مگا اور پسی مگا کریڈٹ ٹرانزیکشن پاس کو صحیح ما هغه اکاونټ مونږ پاس کوو چې هغه ډیبټ کیږي اول او بیا ورپسې هغه اکاونټ پاس کوو چې مونږ هغه کریډټ کیږي صحیح دلته مونږ هغه ډیټس لیکو دلته مونږ هغه ډسکرپشن لیکو چې دا چی ډیبټ شي چې کریډټ شي صحیح او دلته پوسټنګ ریفرنس لیکو د پوسټنګ ریفرنس شي دا نو سره راځي دلته صحیح نه صحیح کوم اماونټ چې ډیبټ شوی دلته لیکل کیږي کوم اماونټ چې کریډټ شوی دی او څومره بیلانس دی هغه دلته راځي صحیح پوه شو خبر باندې دا مونږ سره ډبل انټری سیستم مطلب هغه شکل اس رازو اکاؤنٹس او چارٹ اف اکاؤنٹ باندې خبرې کوو اکاؤنٹس ته وي مونږ وی چې را اکاؤنٹس دی او دا دی وغه دی صحیح ده نو پښتو کې اتلانډا سی ویلی شو چې هر هغه شی چې زمونږ په کاروبار کې ډیبټ کیږي یا کریډټ کیږي رازی او یازی صحیح دا که د مونږ یو جدا حساب ولرو چې دا حساب کوم د اکاؤنٹ کې دی پوښ خبرونه نه لکه څنګه چې بانک ته یو اکاؤنٹ جوړه خپل پیسې ډیبټ کوي یا کریډټ کوي یا ډیپوزټ کوي یا وډرا کوي حساب چې هر هغه شی چې هر هغه اماونټ یا هر شی چې موږ کاروبار کې ډیبټ کیږي یا کریډټ کیږي دا هغه لپاره به موږ خپل حساب سیستم کې یا بزنس کې حساب ولرو چې دا حساب په نوم د اکاونټ سي دی یا ګور د ریکري ا ریکارډ اف فینانشل ترانزیکشن فور اني ثینګ ویچ کین بی ډیبټ اور کریډټ ان ات اني اورګنایزیشن اټس کال اکاونټ خبر کوم شي بل دې پکې چارټ اف اکاؤنٹس چارټ اف اکاؤنٹس ته ولګي مهم ترين شی چې دې په کوئی بوک کې بروست د کمپنی جوړول نه بعض خلک لري شته پښتنو کې جوړول ته ماته دا وای چې کوئی بوک کې اولین کار مونږ سکو اولین کار خدا معلومدار خبره چې شی دې کمپنی جوړول نه کوئی بوک کې دا غو نه رسته اولین کار شی دې اولین کار چې جوړ د چارټ اف اکاؤنٹ جوړول دي زیاتره خلک نه دي دا اکاؤنٹنٹ یا دا کوم کسان چې د اکاؤنٹنگ باندې پیږي هغه صرف د یو چارټ اف اکاؤنٹ جوړول لپاره د یو کمپنۍ نه د یو انټرپرایز د اونر نه $1,000 اخلي صرف د چارټ اف اکاؤنٹ جوړول باندې ځکه اساس د اکاؤنٹنگ چې دی هغه چارټ اف اکاؤنٹ دی که څوک په چارټ اف اکاؤنٹ باندې پوه نشي په دې معنی چې هیڅ بزنس مخې نه شو لري بالکل دا اوس په خبر باندې چارټ اف اکاؤنٹ شې دی د یو کمپنۍ د یو اورګنایزیشن د ټولو اکاؤنٹونو مجموعه ته چارټ اف اکاؤنٹ وایي لیست اف اول اکاؤنٹ اف اني اورګنایزیشن از کال چارټ اف اکاؤنٹ صحیح شو مجموعه د دغه اکاؤنٹونو چې په یو بزنس کې موږ سره مو پراته دي هغه څه ول کیږي چارټ اف اکاؤنٹ وایي ګوره لیکلي لیست اف اول اکاؤنٹس یوز بای اني اورګنایزیشن خبر پوښ کوي مثلا زمنګ یو عادي مثلا د انسټیټیوټ دی د کوم سره پیسې راځي پیسې زی مصارفات لرو معاشات ورکو
خبره کوم شوي رنت ورکاو امپلای د سالری ورکاو دا ټول هر یو اکاونټ مثلا زوس استاد تماشا کوم سالری اکاونټ بیت ولر زو مثلا ایڈمیشن ډیل ریسیو کوم ډیل ایڈمیشن بیت ولر بالکل رنت هاوس رنت لرم سټیشنری دا ټول مصارف آفس سپلای د پرشتہ په کوم سره پیرول ایکسپنس مونږ لرو پکې دا ټول اکاونټ نشي جوړه د دې اکاونټ نو مجموعه ته چارت پکم کوي और लैंड इट लिखी थी और लिस्ट ऑफ बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट अकाउंट दैट दे रखा है खबर कर टोल अकाउंट नु छे मुंग सर पे बिजनेस के प्रात दी आगा पिंज कसम है नार्मल भूमि शक्ल बांध पिंज कसम दी आगा तो बैलेंस शीट अकाउंट नु दी और इनकम स्टेटमेंट सही शुआ सही बैलेंस शीट अकाउंट नु कम अकाउंट नु मुंग सर और इनकम स्टेटमेंट अकाउंट नु मुंग सर کمیو اکاونٹ دی بیلنس شیٹ اکاونٹ نو مسر درې دانی دی ایسٹ دی لائبلٹی دا او اونر ایکویٹی دا دا کوم اکاونٹ نو دی دا بیلنس شیٹ ایسٹ لائبلٹی اونر ایکویٹی ایسٹ بہ ہمیشہ مساوی وسی ایسٹ شڈ بی الویز ایکول وذ لائبلٹی پلس اونر ایکویٹی ایسٹ بہ ہمیشہ مساوی وسی دا لائبلٹی او اونر ایکویٹی سره اوس دا چی شي دا اوس ترازی به مونږه تشوي کو اوس سر دو نو مایند کې واچو چی چارت اف اکاونټس ته ورکی لیست اف ال بیلنس شیټ اکاونټ اینڈ انکم سټیټمنٹ اکاونټ انکم سټیټمنٹ کې نارمل مونږ سره دوا اکاونټ دی دوا اکاونټ سو اکاونټ دی دوا یو دی مونږ سره ایکسپنس اکاونټ بل دی مونږ سره ریوینیو اکاونټ خبر پښوی نو دا نور چې بیا واړو واړو اکاونټونه دي مثلا مونږ سره لایبلټی کې ډېر قسم اکاونټونه دي پکې long term liability da short term liability da asset ke mung sara current asset de mung sara fixed asset de ke anda sinora mung sara fark ke khabar koi shwi no kasuk da na pakhtan ke ro chart of accounts tar ki aur to list of all accounts of any organization list of all accounts in any organization khabar koi shwi de organization de to account account list bun de chati chart of accounts ya da simar ki list of balance sheet account and income statement accounts is called short of accounts khabar push hui da razu classification of accounts account no so bar taqsim shwi sahi sahi da mung normal do qism account la ro yo di ro personal account di aw yo impersonal accounts di musa personal accounts ki gora dri qism account da ba padri bar taqsim shwi natural person personal accounts artificial person personal accounts our last one is representative person personal accounts da account na chi ziyad da bank no deshan ke mangla istemal sahi shwa personal accounts ko sok sadi pad ekisma natural person personal accounts khabar ko shwe artificial person personal account our representative person personal accounts damsar shiri the personal accounts types students razu impersonal account dave pa dua box taksim shiri yow the real accounts pa kim sara abal nominal accounts kam account na real aw nominal accounts real accounts kim sara ziyad dua qism yow tangible abal intangible but tangible ki daga assets razi pa ke tangible assets مثلا plants to machinery شو furniture land ګور دي کې دي او intangibles کې دا asset دي شي non tangible دي مثلا goodwill دي پکې patent دي پکې copyright دي دا non tangible دي کنه موږ ټچ کولې دي شو کنه او nominal accounts کې all kind of expense accounts دا پونږ شي دي losses accounts gain accounts دا پونږ nominal accounts یې دي دا یو تکرار غونډه چې تاسو معلومات شي اکاونټ په څو برخو تقسیم شوی دی صحیح وایي دا غاډه نه بس په دې پوری ا زه درته دی دا به مو وي دا د لازم اکاونټ دا به مو وي ښه ټیګ دې خبرې دي خو نه راځي بل شي خلاص وي صحیح وایي چې هغه اول تعریفونه چې موږ دی چې بیا تکرار ښه بس دې پوری صحیح وایي صحیح دې سبا ته دې شو